دا فرښتې مې چې په لنډه لنډه ساه ژاړي، دوی له په خپله عذاب نشته خو په ما ژاړي. یوې جینۍ راته ویل وروره ته څه کار کوې؟ اوس ورته زه خپله کیسه کوم او دا ژاړي. ډېره زیاته مننه سیال صاحب، خوشحاله اوسئ. وخت نه اخلمه نه خو د خبرو وخت شته او نه د ډېرو شعرونو وخت شته. خلک بیخي تنګ شوي دي ولې چې اورېدونکي لمر ته کېنولي دي او شاعران خپله سوري ته ناست دي. نو شعرونه ویمه، دا نه په زور کېږي او نه په ډېر دولت کېږي. محبت څوک کولی نشي، محبت کېږي. دا نه په زور کېږي او نه په ډېر دولت کېږي. محبت څوک کولی نشي، محبت کېږي. بیا نه سپوږمۍ راکوزه شوې ده، نه وخت ولاړ دی، زمانې لاړې خو د یو سړي صفت کېږي. بیا نه سپوږمۍ راکوزه شوې ده، نه وخت ولاړ دی، زمانې لاړې خو د یو سړي صفت کېږي. اوس په خطونو د ځنګل نه ځناور نه وځي او نه په خلکو باندې زیرې د جنت کېږي. اوس په خطونو د ځنګل نه ځناور نه وځي او نه په خلکو باندې زیرې د جنت کېږي. پروازه مینه خو په اور کې عبادت کول دي، نو د دې خلکو نه په اور کې عبادت کېږي. مننه. پروازه مینه خو په اور کې عبادت کول دي، نو د دې خلکو نه په اور کې عبادت کېږي. ډېره زیاته مننه مهرباني. زما بالغ ته دغه شعرونه شعرونه وایم خو ماته چې داد نه میلاوېږي، زه بیا شعر د ما نه هېرېږي. دا داسې خبره ده چې دومره خلک ناست ده، خو هدیره جوړه ده یار. په دې وخت کې چې ټک ټاک زمانه ده، هر سړي سره په لاس کې شعر دی او مشاعره ده، باید چې د دې نه سړی خبر وي. بهرحال ملګري غوښتنه کوي هغوی چې خپل عمارتونه په اسمان ګډول، زما ځوانانو په حجرو کې هجړاګان ګډول. پروا زما به داسې کام له خپلواکي غوښته چې پاړو یې پیرو او پیرانو عماران ګډول. شکر دی، شکر دی، شکر دی. جینکۍ نورې د سورو عذاب کې مه بندوئ، دا دنګې زاړې د پنجرو عذاب کې مه بندوئ. د نمایش له په بنګلو کې چېرته بل څه کوئ، دا ګلابونه د ګملو عذاب کې مه بندوئ. راشئ د مینې نه مزه واخلئ چې ژوند ووینئ، هسې ځانونه د توبو عذاب کې مه بندوئ. پروازه دا عذاب مو ډېر دی چې په ژبو مو دی، هسې لاسونه د تسبو عذاب کې مه بندوئ. دا چې اکثر په تصویرونو کې بیکاره راځم، شپږ بجې کار ته ځم او شپږ بجې د کاره راځم. زه خو د شپږو خویندو رور یم، د اختر مخه ده، سبا چوټي هم ده، خو زه به ټیکهداره راځم. ما ته اکثر د بچو سترګې وي، په لار کې ناست وي او زه اکثر خالي لاسونه له بازاره راځم. ماښام وي وایم مرغۍ چېرته اوترې نه شي، زه غر ته ځم خو ډېر په ډډه له چیناره راځم. پروا زما خو نه یو زړه او نه واده ماته کړه، زه خو په خپله لاره ځم او خپله لاره راځم. او جي زړه مې پسې وران دی او ښه ډېر دی، یو سړی را باندې ګران دی او ښه ډېر دی. دې کوڅه کې څه ډېران دی او ډېر لږ دی، په دې کور کې پې خفګان دی او ښه ډېر دی. دې کوڅه کې څه ډېران دی او ډېر لږ دی، په دې کور کې پې خفګان دی او ښه ډېر دی. ریاست به د خپل حق ته ګټې نوم وي، خو زمونږ پکې تاوان دی او ښه ډېر دی. په لاهور کې لږو ورځو له ایثار وم، خوځېدلی بې ایمان دی او ښه ډېر دی. ډېره مننه. په لاهور کې لږو ورځو له ایثار وم، خوځېدلی بې ایمان دی او ښه ډېر دی. ډېر په لږ څه خفه کېږم پروازه، رایاد شوی یو انسان دی او ښه ډېر دی. بس برابر ډېر خوندور، ډېر زبردست شعرونه او واقعي چې ملګري